باسه بني رو د فرندو مندو لپټ غټو ډاکټر سويرا غټو ډاکټر سويرا باسه دې پنرا باد د شي نشان غټو ډاکټر سويرا جی راسا سیکرٹری جی دا دلګه خیره د الیکشن مو پارا لات غټو او ولی به نه غټو ها او ته ان شاء الله تعالی چې وې غټو کنه نو په صفای سره به سرکاري خزانه ته شو او ووټ ګوره چې څوک ته دلته نا وټونه خو پیدا کو خاصنه چې حکومت راګیر چې حکومت راګیر کی دونه سنگاپور ته ته خوزه سنگاپور ته ته کم زه بس کوم بیا دلته تمہارا بس مراشه کنه دلته بس پیلم به کنه زه سید خو خم د نه دغه کس په شوتلو کې کېد تر ازي چې دنه دا ازي چې وې ګورو راځه السلام علیکم برا السلام علیکم السلام علیکم دا وګور سیګریټ زما په یونین تاسو کار نه دی یو شی بتا تاسو موجود ان شاء الله خو زمانه خله جناتو نټو وختي ورشل والا راغلی یاره چې جیب بیخي ګورا غول اور مته بیمار دي ګور ډیر بیمار نه خو نټ دا الیکشن پر ورځ په نټ تا پوي نټو نو ان شاء الله تعالی د الیکشن پر ورځ چې نټ تر نه یې نه شي په نټ وته تا پوي نټ لو ووټ ورته او ان شاء الله تعالی زمو مازی ډیر داغدار نه ګودا ان شاء الله تعالی او مې بس تاسو خدمت ته ان شاء الله راځي تاسو به چیرې ځئ انت خیال ها په دې یونین کونسل ګرځي تاسو ضرورت یې ضرورت نه دي زول شو تل لیوې څنګه را ماته دا تاسو ان شاء الله استاد سره دا کومه کوم کو او خود خپل قیمتي ورټ دې دا خراب نه کیږي راځو ست ته سوې مې او نو ولې جی څه مسله ده زما هوډ نشته دې ولا سوکاله مکار من دې جوړه دې کا خدای بند دې زمون دې نه چې دا لهونه کوله کنه نو تا مخ ولې نه وي ما دا سبب ته وجه چې دا داسې مړه راغلی اسی خانجی یو خبره مینه کوله وک وک سیکرټری وک خبره وک نه وخت دې وټونو د کسانو په سیګر خانجی دا نورم ډیر تو دې مې خبره کوله خو وای وای ته خود آزاد امیدوار نه ولاړی یقین می نشه چې پاس شي خو اندازه دې سي دا چې پاس پشي څنګه باندې پاس کې خپل کوشش کوو که پاس هم شوې کنه ها خود سکول د ځنې پنکې نه دي دا په ځپ کې کنه الله دې کې خو به چې چنجي الله دې کې خو بس تا زما سره سونه او خوشو خو تا د غلا چلی زده نه کو سیاست شي ته وای غلا ته وای کنه چې غلا دې صحیح کولې شو نو صحیح سیاست دانی او نو چې کله مال الله بره راکې زه پاشم دا خرق مالی دا اوټونه راکی کلا او زه پاشوما نو دغلا چل به ته زخیما زه به دا غوړ غټی لانات کوم او نو د سکولونو دا پنکی دا به زه چینج کوم نو نو بل کوم دا پنکی نه دا به ته زړی رو بسی او لې به وجری ته دا ګټور نه دا ولن څه چینج کوم دا مې نه دی په خول لري کوا دا ور چینج کو دا به غوندو ان شاء الله تماشا کو چې څنګه پیسې ته برابر بیا خو دې ګټلی دا مالا او دا دا چې ګوره وړ په څه چل دی خلکو نه مال والا دا نه چې دا ګوره اسی دا کې اسی چل ول بنه کې سوړ پس چل ول دې خر کوله مالا وټی شته دا ته یو بابا دا سره پورو وسو نمرې دا نمرا او کنه زه چې بیا خو بس ورسو راځه خان جی دا بابا خو د پروت دی او یاره نو دې کوم دغه باندې خو دروازه مې نشته سیکرټری یې دغه څه چل کو ما خاله د کور نور خو راخو دې پرې ژوند کور کې پروت دی ډیر کی ها ها او مې چې ور شو خاطه ساده سړی لري ها زه چې ور شو نو زه تا ته وپته بچا مو نه وای نه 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 نو نور دې وهلو ته مونږ تیاری کوو څه کې اجي سی بو او اجي سی بو او زیا وګلار اجي سی بو سلام علیکم اجی سیبو اجی سیب خیر ده خیرونه دی خیر ده شکر ده خیرونه دی کینه زو کی بنو اجی سیبو او دې خنجر سره یو کوټه کارو ولینه بچی کینه راځي
کینه سیګریټ کینه خدایا فاکر څنګه خانه خیر خیر دې چې سب ته خیر کنه خیر دې شکر دې اجي سه بو مونږ دې وټون په بارک راغلی یو ها دا ځوان ما ونه پیژن یرا اجي سه بو زمونږ د القب بدل شوې ده تلاش دې مرګري سر وځد ها او دا دا غزه سړی ری ها او دا آزاد امیدوار نه ولاړ دی صحیح نو ما وی چې تاسو سعود موټي چې دوی سره ولې نه بچي اړ پټه ولا راتلې شي هونډیا بچي شاولیا وګوره کله د ډګری دښمنه دی خو راشه کنه جی مبا په قنار میلمانه راغلي دي لک سړی تو بزنه دا خانجی له سور نمبر تاسو ته دال نه خدای د خدای را کړی دي بچینو نو مونو مونو کی غلطی گم او نو خو بس سړی نه پیډل مو چې کم سړی لی ورته او کله لکه د مچور اول وی دا زمان د خدای د خدای را کړی دی کینې بچو دې سټ ټکینې دې سړی سره سو خبرې کو سیکرټری ها هندو سپه سره ماشاءالله نه پر خو ډیر زیات نه ایګه ما دا ټول وستانه دا سړی ساده کوم ته خبر او سرکو چې ټول ورته دی او کنه سیکرټری سړی رضا کا ګورې ها ماشاءالله بس ګټل هم ځخه غم ما کو سړې پسې چر دوکا کا اجي سی بو جی تاسو خو خلک ملک ممرا لې سم خپه دغه سره خمینې مولا دی خان جی سره نو ما وچ دی ورته تیار شي ولې نه ورته خو بس سر سر ګو خو یو خبره ده لکه زمونږ غدا سوچو دا سوکمې خلک زمون په کار رانه دوه خو شل غرونه پاس کړی دي دا خو چې وټ وګټي دا بیا زمون چرته په کار راځي زمون د دې سړې په کار دي ک تنظیم واریا استیشن یا بسم الله تعالی وګ درکو حاجی صاحب تاسو له دا وځي خلکو ټونو مور کړی دي هغه بدل سن نه کړی ځکه تاسو نو امید ہے او ان شاء الله مونږ ډیر غیرتی خلک یو د ډیر پښتانه خلک یو او دا سیکرټری صاحب ته پته ده زکه زمون سره راغلی تاسو خواله دا ته پته وای د دوی سره ډیر غټ ووټ نه دی د وجه مون تاسو له رالو او مونږ ان شاء الله تاسو له هر یو کار کوو او دا نه چې سیکرټری صاحب تاسو په خپل مونږ بس راځي یا ټلیفون کوی زه تاسو ته هر ټیم حاضر یم ووټ خراب نه کینو ولې نه په سر ستر ګدار سمونګه لګوس بل به ورکو چې طالب درکو خو لکه زمون بدام وای دی چې سیکرټری نه منم که زما سره د مخامخ خبره کولې شي زما سره خدمت راځي د ماته تابعدار کولې شي بالکل په سر سترګو به تاسو له اورډر کو خو سیکرټری بل کس نه منم چې شه به مونږ تاسو ته تابعدار یو تاسو مونږ ته ټلیفون کوی مونږ بدل راځو خا دغه پروا و نه کوي مونږ بدل وسلار شو مونږ هم مصروفیات دي او ګردو چې کسانو خواله ورزو خبرې مبرې وسره کو زمونږ هم د نور څوښتنه د یو کس یم او دا منډي تړلې دي صحیح ده ولینا خو کینه زمون مجری لراغلی زمون کټ لراغلی س چې وبو وکای دا غلر زین راغلی تیر چې ستاسو اجي شهبو چې زس نو زجم دی مکنا زبد څه خبر او مات ولینا کینه تاسو سره دا ضرورت نشته مونته منزور ده زدرنا سو چې وبو نه اجي شه زدرنا او اجي شهبو ستاسو نه خسته ده زمون غنه خو ډیبرای ده دی برای څنګه هغه دغه کې تا وای او ال کې تاسو په کار دی ولې زمونږ د دقه خور چې تا بي دا دی برای زنده باد خو غره اجي سی مو وټ خراب نه دی برای زنده باد دی برای زنده باد دی برای زنده باد زنده باد زنده باد زنده باد زنده باد زنده باد پاسه بونی رو د فرندو مندو لپټ غټو ډاکټر سویرا غټو ډاکټر سویرا دا سلی پنرا باد غشي نشان غټو ډاکټر سویرا غټو ډاکټر سویرا ډاکټر سویرا غټو ډاکټر سویرا داد بونی لور د ټول بونی پدینا سیږي پی تاریخ پا کتابونو کی یادی گی نرپنے رے دخپلو لس پسر جنگی گی چغکڑاو لس چیخ پلن باسے بونی رو دفیندو میندو لپٹا گٹو ڈاکٹر سویرا گٹو ڈاکٹر سویرا زمائی زدمندو کشرانو زمون دل اخوار کیونی کوسن دبارا ڈاکٹر سویرا را غلی دا تاسو د خپل خیالاتو ایزار کوي تاسو ډاکټر سویرا تاسو په خدمت کې راغلم تاسو ته خبر شو څنګه کېږي چې تاسو کوم سوال لرئ کوم سوال لرئ اندول پټګو ډاکټر سویرا ګټو ډاکټر سویرا دا زلي
السلام علیکم وعلیکم السلام تمام شرانو کشرانو رونو زه ستاسو د دې حلقې نه الیکشن ته ولاړم نو دا موقع بار بار ماته نه ملاویږي د دې لپاره ما خپل ډاکټري پریښودی ده نو تاسو به داسې شی کوئ چې ما له به اوټ راکوئ ما به سپورټ کوي وختي په دې لار باندې را روان وم زما د ګاډي ټیر پکې پنکچر او انشاءالله د دې محلې د یونین کونسل د ترقې د لپاره به مونږ ډېر ډېر کارونه کوو نو تاسو له پکار دی چې مونږ خپل قیمتي اوټ راکوئ او بل زه خپل پیورټ ناره تاسو ته ولګوم اوټ بچاله ورکوي ډېره ډېره مننه دا ټول مينو د څه مخه دي کارونه دي دا اوس مهرباني شکریا لکه ملک څه کیسه ده دغه دې دا سم ګرځېدل را ګرځېدل کنه دوري مورې دې کړې دې څنګه چلې یاره ملک زه خو یم چې دورې ولې د زګ په الیکشن هم پیسې وښیندل یار چا دم زر په زر ورکړي تاسو ګورو چې بار سالا کنه یاره په سره زم نه مطمئن دي کنه مو ته په خپل کې یو ان شاء الله راوړ په ستې رخوالو نه نو په صفای سره مو مو ته د پاکستان ان شاء الله ان شاء الله دونه به یو ګور دونه په دوی کې یا توفا بار په جنسي کې به ومن پتی پنځه لیکو او نه نه وګورې یو یو زه سید زه دې دوره لګم چې سم ملک سي کارونه هډو شي ملک سي ها داسې دي پدی یونین کونسل هم د دنیا پیسې شیندلې او دا خلک مو خپل نه کړی ملک سي ملک سي اسلره به کوم راغلی ور زمو په ټول کارونه به دا چې بده وایي پیسې نه نه خوړلې پیپسیانو نه دنه سکلې دی وټم وټم ور کړې تاسو دا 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 تاسو کار دی